अमली जिंदगी में कदम रखती ही उलझनों में गिर जाती है। तैयार कर सके तो इसलिए ये टेक्नोलॉजी का मुकाबलों की सलूर जजान वो पसकी आगा द्री जजान जिकम दिन आगा बागबाने चमन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत। د محکمه تعلیم شرینګل بردیر لخوا د پرایمري سکولونو د سپورتس کلیزه مقابله کلسټر لیول سره سر ته ورسېدې. د لړکې د انعاماتو تقریب گورنمنٹ پرایمري سکول دونپای نمبر 2 کې وشو. عظمتوں کا بیان میرے اجداد کی محنتوں کا نشان میرے د کلسټر مقابلو کې گورنمنٹ پرایمري سکول گانشال پاین، گورنمنٹ پرایمري سکول برډ دون، گورنمنٹ پرایمري سکول دونبالا، گورنمنٹ پرائمری سکول دونپائی نمبر 1 او گورنمنٹ پرائمری سکول دونپائی نمبر 2 حصہ اخیستی وا. د فائنل مقابلو ججمنٹ کے استاد محترم محمد الیاس، اکل خان، نصیب گل، فرمان اللہ، شیرزادہ، سمیع الرحمن، سہیل احمد، محمد حیات، مولانا تاج منیر حقانی، قاری محمد ابراہیم اور اسکول لیڈر جناب فرمان اللہ شامل. پروګرام کې د ماشومانو د کارکردګۍ جایزه واخیستل شوه او په ښه پوزیشن ترلاسه کولو ورته د کمیټۍ لخوا انعام ورکړی شو. په انعاماتو او پوزیشن ترلاسه کولو ماشومانو د خوشحالۍ اظهار وکړ. والدینو اساتذې کرامو ته په بري ترلاسه کولو خراج تحسین پیش کړ. په دې موقع اساتذې کرامو ته په بهترین کارکردګۍ ایوارډونه هم ورکړل شول. تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے. په تعلیم او تعلم کې د نصابي سرګرمو سره سره هم نصابي سرګرمیانې ډېر ګټور کردار لوبوي او ماشومانو ته د سبق سره سره د تفریح او د صلاحیت څرګندولو موقع په لاس راځي. زمون خبر د پاره جان شیر خان شرینګل بردی. پر بھی ہے کہکشاں تحفہ ظلمنن تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت. په تحصیل شرینګل کې په اول ځل ټول سہولیات په یو ځای، ټي وي چینلز، اخبارات او سوشل میډیا. زموږ خبر تحصیل میډیا سنټر شرینګل هم نن ویزیټ پته ځان سره یاد ساتئ. انعام پلازا، فرسٹ فلور، نست عطا حسین اسپتال شرینګل.